رب العالمین د هر طرف نه ګیر اچولی. نو ته چې څه کې دا لوټ کېږي ګوره سوچ کوئ او هسې یو پیر پکې سوچ کوئ چې رب العالمین اوس دې ځای کې ما ته ګوري. او چې کله ستا دا خبر په زړه کې پرته وه او په دماغو کې د همیشه وه نو ته به ګناه ونه کړي. دا شرطین دا خبره ده، د دعوی سره دا خبره کو. لکه عبدالله بن عمر رضی الله عنهما یو پیر ناست نو یو شپنکۍ تېرېدو د هغه سره بیزې ګړي وې هسې چک کو اواز یې ورته وکړو یو دې موږ له راکړه نو هغه ورته ویل دا خو زموږ د مالک دی. وایي زه خیر دی ورته راکړه دومره ډېرو کې څه پته لګي. هغه وایي نه مالک دی مالک ډېر دغه یې ورسره وکړو. په اخرو کې د هغوی ګوره په دومره غټ کنډک کې که یو دې ته کمی شي نو څه دنیا ورانېږي او ستا مالک ته څه پته لګي. وایي مالک ته خو پته نه لګي خو رب العالمین ته خو پته لګي که نه. وایي مالک خو نشته خو فاین الله نو الله چې شو الله خو شتي. نو اوس ګوره د هغه دا خبره په زړه کې پرته وه نه دغه بیزه یا ګډ دی ورنه کړو یېرېدو. او بیا د سعودیانو بعض هلکانو ځوانانو یو ویډیو کړې ده یو صحرا ته تللي دي د سوډانیان چې دي دوی د بیزې ګډې ساتي ډېرې. نو په یو سوډاني باندې تېر شوي دغه ویډیو شته په انټرنېټ باندې ویې ګورئ. نو په هغه باندې چې تېر شوي هغه ته ویلي دي یو ته موږ درکړه هغه وایي چې نه زه نه درکړو. غریب سړی دی غریب بلکل غریب دی د کپړونو دغه نه یې پته لګي. او چې بیزې ګډې ساتي غریب سره څه هغه به څومره تنخوایي. نو بیا ورته هغه ویلي چې ګوره زه خیر دی. هغه وایي نه ورته بیا وایي چې پیسې به درله درکړو. څو پیسې به درکړو 500 ریاله به درکړو 1000 به درکړو ورو پیسې دي. هغه سوډاني ورته وایي ته خو د سوونو خبره کوې خو زه درته په الله قسم خورم که ملیون ریال لا کې هم درله نه درکوم. هغه ورته وایي څوک یې نه څوک دې نه باچا ته نه خبرې دغه مالک ته نه خبرې. چې څنګه ورته وایي مالک ته نه خبرېږي سوډاني ورته څه څه دې وایي. هغه وایي زه چې څوک نه خبرېږي نو الله نه خبرېږي څه. هغه کسان په ژړا شو. هغه د ویډیو هسې کوله نو هغوی دنه څه وختونه په ژړا شو. الله اکبر دواړو یو بل سره بیا سبحان الله د دې کس د تقوا د لاسه او د رب العالمین د یېرې د لاسه بیا دلته په سعودي عرب کې بیا یو جمعیت چې دی نو هغه له 5,000 انعام ورکړو. د سوډان سفاري وله پته چې 1,00,000 2 لک ریال وله هغه ورکړو. یو مالدار تاجر انسان 80,000 وله هغه ورکړو. او په دې لږ وخت کې هغه دومره مالداره شو دومره ولې د رب العالمین نه یېرېدو. موږ د الله نه نه یېرېږو چې خوار ګرځو په ریال پسې داسې خوار شو چې تپوس یې مه کوه. او دله الله هسې ورکړو. ولې ځکه چې د رب سره رابطه و نو خو د خزانو مالک ته چې په لږ ساعت کې ورېدو ما څه ورکړو چې څه مې مه ورکړو. او موږ چې کار کوو دا سوچ هم کړی چې یو رب شته. د دې ځای نه دا پیپ راواله زه معمولي غونته کې پیپ ته کټې کې دا به د کلي ته ولېږو. دا سوچ د ده نه چې رب شته. دې ځای کې دا پیچکس پروت دی پلاس پروت دی سټک پروت دی راواله جیب ته واچوې څوک یې نه دا غټه کمپني ده دا سوچ یې نه شي چې رب العالمین شته. زه خیر دا زیري نن ولګوه بیا به وځمه چا ته څه پته لګي. هغه خواشي مالک خواشي ناوخته راځي وایي رب العالمین نشته. زه خیر دی د پلانې زما خپل دی او زه منیجر یم او زه مشر یم د ده سره به ګزاره کومه هسې هم چاته پته نه لګي زه منیجر یم وایي رب العالمین نشته. د دروغو شهادې به جوړې کړمه د دروغو ډګریانې به جوړې کړم په هغې باندې به یو کار زه شروع کړمه هسې هم چاته پته نه لګي چې دا دروغ دي وایي رب العالمین نشته. دا ټول کارونه به منع شوی وی خو چې زموږ په زړه کې دا خبره پرته وی چې رب العالمین معیني او هغه دا خبره اوري. والله من ورائهم محیط او الله د هر طرف نه ګیر اچولی. یو ځای داسې نه نشي چې انسان بچ شي. ځکه داسې ویل کېږي په سلفو کې دین چې کوم مشران دي د سلفو په وخت یو کس راغی نو یو عالم ته ده ووایي ما له د ګناه اجازت راکړه زه ګناه کوم. هغه ویې که خو به یو څو شرطونو باندې چې دا به کې ویې وکړه. هغه وایي څه شرطونه وي اول به داسې کار وکړي چې ګناه وکړه خو په داسې ځمکه باندې وکړه چې ځمکه د الله نه وي. ګورئ دویم شرط دا دی چې په داسې ځای کې وکړه چې هلته د الله نه ویني. دریم شرط دا دی چې په دغه ګناه کې به د الله نعمت ګوره نه استعمالوي. داسې نه ته به دې شی استعمال کړي چې الله درله درکړي. وایي بیا زه کوم بس دغه درې شرط ډېرې غټې خبرې وي نه دي. اوس هغه په ژړا شو او ورته یې ووایي نو داسې ځمکه به کوم ځای کې دی چې هغه د الله نه ده او هغه ځای کوم ځای کې دی چې الله پکې موږ نه ویني. هغه کومه ګناه دی چې د الله نعمت پکې نه استعمالېږي. یو ګناه تاسو ما ته وښایئ ځه داسې ګناه ته اوس ته معلوم چې الله نعمت پکې نه استعمالېږي.
لازم به پکې د الله یو نعمت استعمالي. ټي وي ته ګوري حرام، سترګې به پکې استعمالي، جنگ جګړې کې لاس به پکې استعمالي، د چا نه حق اخلي به کې جبه استعمالي، زنا کې په هغې کې عورت استعمالي، نشې تماشې کې به کې بستا مال لاس خلا هر څه به کې استعمالي. داسې یو ګناه نشته چې به کې د الله سبحانه وتعالی نعمت نه استعمالي. نو دې خبرو ته سوچ کوئ. والله من ورائهم محیط. د عمر رضی الله عنه به د شپې ګرځېدو او حال احوال به معلومول، نو د یو کور نه یو زنانه هغې به پۍ خرڅول. نو ده ورته عمر رضی الله عنه د دې خبرې نه منع کړې وه چې په پیو کې به څوک اوبه نه میلاوایي. او د عمر رضی الله عنه قانون ډېر سخت و، ځکه چې د الله شریعت نافظ کړی او بیا نافظ کړی عام سړي نه دی عمر رضی الله عنه، چې شیطانان به دې تښتېدو او پیرۍ چې دی 2 پیرۍ 3 پیرۍ راپرځولی، شیطان یې راپرځوله. بیا به د شپې ګرځېدو معلومات مې کول، نو د ښځې پۍ خرڅول، نو هغې د خپلې لور ته وویل پۍ اوبه پکې واچوه، اوبه پکې واچوه. هغه ورته ګوره امیر المؤمنین وایي چې اوبه پکې نه اچوه. هغې ورته امیر المؤمنین دې ټیم کې کوم ځای کې ته کې تورې تیارې ته ګوره، د شپې ته ګوره ته د امیر المؤمنین سوچ راغستې. نو دې لور ورته وویل مور امیر المؤمنین نشتی، خو د امیر المؤمنین رب خو شتي که نه. نو عمر ډایرکټ کور کې سهار بیا معلومات وکړې جنۍ څوک ده او خپل زوی له وغوښته، او د دغه جنۍ نه بیا عمر بن عبدالعزیز رحمه الله پیدا شو چې هغه 5م خلیفه راشد دی. دغه ښځې نه بیا دغه انسان پیدا شو چې بعض علما وایي علی الاطلاق د صحابو نه بد غوره انسان چې دغه عمر بن عبدالعزیز رحمه الله، دغه نیکې ښځې نه بیا دا نیک انسان پیدا شو. ولې د په زړه کې د یره او د رب العالمین الله یې دغه یره زموږ په زړونو کې هم پیدا کړي.